ما وی لرې رانه مه ځه، زه رښتیا وایم ویرېږم. تنهایي به مې عادت شي، زه بیخي ژر عادت کېږم. ته به نه راته یادېږي، زه به نه درنه هېرېږم. یا به هیڅ کولی نه شو، ځان ته نه تا ته ځورېږم. ما وی لرې رانه مه ځه. ما وی لرې رانه مه ځه، نږدې ښایې چې اوسېږي. چې ناروغ شم تر ډاکټر هم ته لږ مخکې را رسېږي. چې خفه یم زړه مې تنګ وي، ته مې رنګ باندې پوهېږي. زه بل څوک لرم یو ته یې، ورځ په ورځ را نږدې کېږي. ما وی لرې رانه مه ځه. ما وی لرې رانه مه ځه، له دې ضده څه جوړېږي. بل دې ورک شي ستا قامت، خو یو له ما سره سمیږي. زندګي یخه شپه نه ده چې اور بل وي ښه تېرېږي. لږ ساه واخله ظالمې، په تلواره سوچ نه کېږي. ما وی لرې رانه مه ځه. ما وی لرې رانه مه ځه، ستا په تګ دواړه خوارېږو. بیا که هر څه وکړو یو بل ته، ښایي هېڅ ونه رسېږو. زندګي ملنډې نه ده، نو دا موږ ولې خندېږو. راشه سوچ ورباندې وکړو، ماشومان نه یو پوهېږو. ما وی لرې رانه مه ځه. ما وی لرې رانه مه ځه، دا جمله درته بیا وایم. تصور د فاصلې مې لکه خوري چې رښتیا وایم. چې ته راشې را زرغون شم، بې له تا وچه بیدیا یم. حتی سوچ کولی نه شم چې دی زه ګنې بې تا یم. خو چې لاړې بیا نو لاړې، او تر اوسه لا یې تللې. اوس زړه ستا نه اوري ځکه تا د زړه نه و منلې. فاصله یو جدي سوال و، دا چې ډېره مې پوښتلې. ښایي اوس به لږ پوهېږي چې ما ولې ننګولې. اوس چې تللې قدم دی پاس په سرو ګلونو اوسه. د جامو په څیر د ژوند هم ډک له و رنګونو اوسه. پاچاهي دې برقراره پر ویشتلو زړونو اوسه. سترګې ډکې له رڼا او ښایسته خوبونه اوسه. حافظه باندې لاس تیر کړه، ماضي ټوله کړه د باندې. تصویرونه مې ترې پاک کړه، یا یې کړه د خاورو لاندې. زندګي ته ورپخلا شه، قدم واخله مخ پر وړاندې. دا سوچ پرېږده چې همیم به له تا وروسته چاته خاندي. دا سوچ پرېږده چې همیم به له تا وروسته چاته خاندي.